هراتیان پر دې دکانونو د لګول سو فېشني عکسونو پرنګه وېښتان نور نسی جوړولای. د اگست په میاشت کې د طالبانو د هرات نیولو وروسته د نایانو کاروبار اغیزمن شوی دی. طالبانو په خپله لومړنۍ واکمني کې پر فېشني وېښتانو بنديز لګولی وو او خلک یې مجبوره کړي ول چې ږیرې پرېږدي. همدا لامل دی چې د هرات ډېری خلک له فېشني وېښتانو جوړولو ډډه کوي. کاروبار مې په ټپه درېدلی دی. موږ اوس داسې وېښتان نسو جوړوای چې د جل لګولو ته اړتیا لري. موږ ساده سټایلونه جوړوو. کاروبار مو اوس ډېر کمزوری دی. پخوا به د نادرشاه ورځنۍ ګټه $15 وه او اوس 50 ته راکمه شوې ده. داسې نایان هم شته چې پخوا به یې $5 وېښتان جوړول او اوس $1 اخلي. وضعیت پوره بدل شوی دی. مذهبي دودونه پیاوړي شوي ځکه چې خلک نور مذهبیان شوي دي. موږ د پخوا په شان ګاهکان نه لرو. موږ قیمتونه کم کړي دي ځکه چې خلک هغسې پیسې نه راکوي لکه چې په تېر حکومت کې راکولې. د خلکو مالي حالت کمزوری شوی دی. که څه هم طالبانو لا تر اوسه پورې پر فېشني وېښتانو یا ږیرو خریلو باندې بندیز نه دی لګولی، خو د نایانو په وینا زیاتره خلکو ځکه هم ږیره پرېښي یا له فېشني وېښتانو جوړولو ډره کوي چې غواړي د طالبانو په رنګه کړه وړه ولري او د هغو لخوا ونه ځورول شي.